مگر هغه څوک چې هغه مظلوم دی په هغه باندې چا ظلم کړی دی نو که هغه بیا بددعا کوي نو د هغه بددعا الله رب العالمین قبلوي ځکه مظلوم دی. وکان الله دی الله سمیعا علیما اوریدونکی پوه ذات. ان تبدو ذکر د ادب دی د مخکې رخصت سره تعلق دی. ان تبدو که ښکاره کوئ تاسو خیرا یو د نیکۍ کار او تخفوه یا یې پټوئ او تعفو عن سوء يا ما فيك ويدي او بدينا فان الله يقينا الله كان عفوا قديرا ما فيكم كي قدرت لهم كذا ان الذين يكفرون بالله ورسله دي زناوس يوصل يوكم او يا ايت قريك سونا ترقوري ده الكتاب ودي يهود قبائح ذكر كي بينزيش بديت كداغين السلور ان الذين يقنون كسان يكفرون بالله يكفر كيف الله ورسله داغ رسولانو دين دارو يريدون ديدا غاري ان يفرقوا بين الله ورسله تجدا والي راوني فما بين الله وداغ رسولانو كي الله ماني ورسوله لنا ماني جدا والي راو استكن نا الله ماني الله ماني ورسول بين ماني او طول رسولان ماني بل قباحت دي يهود درين ويقولون وايدي نؤمن ببعض من ايمان رلو قباس پیغمبرانو ونكفر ببعض او كفر كو قباس لاندي بعض پیغمبران بمنل و بعض بنمنل دام دي ظلم و بدبختي بل دادو يريدون دي داغواري ان يتخذوا بين ذلك سبيلا چه دي جولكي پما بين دي كبلالار دي لگه دي اسلام او دین چې کوم تعالی نازل کړی دی هغه نه مانی مینس کې بل لار جوړی ده ځان نه بل دین جوړول لکه اکبر بچا چې دین اکبری جوړ کړ ځان نه قوانین جوړول اولائک ذا کسان هم الکافرون حقا ذا کافر یقینا دی پینزم قباحت شول دی یقینی کافر دی چې دوی دا کار کړی دی. واعتدنا وتيركم للكافرين هذا بار الكافرون عذاب مهين عذاب رسوا كونك والذين امنوا سروز بشارت او زير اهل الايمان تا ذكر دي خطول رسولان تفرق بكنك والذين امنوا او كسان جي ما نرون بالله بالله باني ورسله او دعوا خطول رسولان باندي ولم يفرقوا او بيجدا علينا كي بين احد منهم پما بین دی اوتان کې د دینا دیب کې دا نو چې دا یو رسول منو دا بل نه مو دی يهود نو سواره په شان کار نه کوي بلکې ټول رسولان منی او د ټول احترام لازم ګڼي. نو اولائک دا کسان سوف یتیهم زر دی الله به دوی ته ورکړي اجورهم اجرنا دوی وکان الله دی الله غفور الرحیم وخنکم کې رحم والا یسالکهم الکتاب دی آیت کې ول نور قباحتونه درې ذکر کوي. دالی کتاب پنځه مخکې او درې دا دی ته پر بیا تش او دی کې چې کوم دی دوی ته الزامي جواب دی د دې خبرې چې دوی وایي دا کتاب پتا باندې په یو ځل ولې نه دی نازل دوی به دا اعتراض کوو. موسی علیه السلام له تورات په یو ځل ورکړی شو او ته یې نن درې آیتونه راغو نن یو سورت راغی سبا بل او بل او بل دا ولې
الله ردی جواب کوي دلته خو الزامی جواب او بیرستو تحقیقی جواب کوي او صدرش په تمایت کې دی خبره چې دې کړي حکمتونه دي ناشنا کمالات دي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا قران په یو ځل نه دی راغلی دا به د حالات مطابق راتلایتونه څنګه چې حالات دا غي مطابق بایتونه راغ یو واقع به شایتونه براغ تربیت کېده د دې امت ځکه دا قران د مخکنو کتابونو په شان په یو ځل نه دی راغلی نظر د الله خپل نبی له تسلی ورکړي دوی د موسی علیه السلام د دین ډیر غټ غټ د بیت ته پوسونه کړی دا تا نه چکم کوي دا بیا د قوم دی د پخوانه يهود د الله په نيز غضبونه په دی باندې شوی دی یسالک تپوس کوي ستانه زمانه بي په طریقه د اعتراض باندې اهل کتاب دا کتاب والا اے نبی د اهل کتاب درنه تپوسونه کوي په تور د اعتراض انتو نزل علیهم چطرہ نازل کا بدیوان دی کتاب ان کتاب من السما دا اسمان دا طرف نا پا یوزل انتو نزل تنزیل پا معنی دا انزال دینی پا یوزل تا کتاب را نازل کا کرنا دا اسمان تا لدن موسیٰ علیہ السلام پشان پا یوزل کتاب ولی نرازی نا اللہ جواب کئی چاہا موسیٰ علیہ السلام لپا یوزل ورکڑیشو نا آگا کم تاسو نا خلاسو تاسو پا غبانی مترازو نا کول نا دلو معلوم آشو چا تاسو بدبخت قومی موسیٰ علیہ السلام له الله په یو ځل کتاب ورکړل او کړو بیا مو سره تاسو دښمنی کړو او اعتراضونه هم پی کول او بیا زه به سوالونه هم پی کول دا د دې چټي فزول خبرې فقد سالو یقینا دوی ته پوښتنه کړو موسی د موسی علیہ السلام نه اکبر من ذلک ډیر لوی ته پوښتنه ده دینا منای ک ډیر ګستاخی و اکم پیغمبر لچ کتاب په یو ځل د اسمان نه راوړې شو دا خو ډیر ګستاخی کړل دا خو ډیر بې دبی کړل فقالوا نيوب يدبي ولد التذكر كيوس فقالوا دي موسى عليه السلام تويلو ارنا الله منتوخى الله جهرة خكارا سورة بقرة كتير شيء كان منت الله خكارا وخي كان تبي الله راس خبره وكيل كفي من قام وين دا بيدبي وقرا فأخذتهم الصاعقة نون يدين للتندر بظلمهم بسبب الظلم دبي الله بتندر راختاك مردارك بيا موسى عليه السلام دعاني كويلي چی اللہ داو بیده بدی خود قوم مشران دی را وستی میو او دلتا تا حلاک کرد بس یا اللہ را جوندی که بیرتا چی دا خلق ماماری بختان و نوائی چی زمان مشران دی چرت بوتنی سورت عراف که هم داو اقیر حضیر استو انشاءاللہ بقره کم تیره شوید اللہ فرمائی دی دا کار کرد ثم اتخذون عجلا بیان دی دوینی ولی اسخی لرا گور اسخی پا اولویتنی ولی دیسی قمق الخلق اسخی عبادت کرد بیا بینی ولی امسخی لرم من بعد ما پس داغی نجاعت هم البینات و چراغلی دوی تا خکار دلائل خکار دلائل دا توحیدی واوری دا بیم دا کارو نوکر چرا سخی بادت دیکھو فعفونا عن ذالک نمو ما فی کرو دوی تا دیکار دا شرک ما فی خونی سنگی و تا ما فی وکڑا سورت عراف کی برازی دوی توبہ وکڑا نفا توبہ من اخبر شرکم ما فی کی 149 سید دو سورت عراف کی برازی وآتينا موسى وركل موسى عليه السلام سلطانا مبينا دليل خكارا ورفعنا فوقهم الطور نور سلور قباحتنا مخي التو سلور دا دولس او دا دي رستو عيد دبارة تمهيد دي چدي بوعدي ما تولي دي يهود ورفعنا فور تقلي منغا فوقهم الطور دي يهودي انا دباس اغار دا طور بني اسرائيل دباس بميثاقهم دبارة دا وعدي خستو دا دينا دیوانه هغه غر او چت وغه رسول بقره کې تیر شو چې شابه دا کتاب منی کني منی ادیل منی بل دا وقلنا لهم من بیت ویلود خل الباب اور داخل شه دروازه ردی خارتا سجد سجدن سجده کون کی ودخل الباب سجد دم په سوره بقره کې تیر شو التو تویل على قال لو تفتح كلا وچور نوازي سجده وکي د شکر وینه کړه حتتن کلمه وتویل هغه مونه ویل حتتن ویل بی دی وکړه بل دا وقلنا لهم بی تویل لا تعدو فی السبت تجاوز بنه کوي په ورځ په حکم د ورځ د خالق فی السبت معنا فی حکم السبت د خالق ورځ په ښکار حرام نه وی کوم تجاوز د دې جرمونه راغون کړه چې دونه مجرم قوم واخذنا منهم من غصب ولدينا ميثاقا غليظا وعده فخا مضبوطه وعده الله خصته ودي وعده ما ندي قائم پاتش وینا فبما نقضهم ميثاقهم الذين وقباحات
د دې ځنه دا غته اسباب تذکر کوي چې الله په بیا پاک شین حرام کړ په یو د باندې پاک خوراکونه بل الله حرام نو فبما نقضهم پس په سبب دې په سبب د ماتول د دې میثاقهم لوزن د دې لرا دې بل قباحت چې لوزنه مات کړی او دا چې دا فبما کې د عباس سببیه د متعلق د حرمنا سره چلوست ذکر کیږي یا لعنا محذوف پورج کم دې دې تعلق دې موږ په دوی لعنتونه وکړو په سبب دې چې لوزنه مات کړ د الله سره دویم دا د کفر ایم بیا آیات الله او په سبب د کفر د دې پایتونه د الله باندې بل دا وقتلهم الانبیاء او په سبب د وجل د دې پیغمبرانو لره بغیر حق بغیر د جرم شرعینا د دې ګناہوں د وجنا الله په لعنتونه وکړو پاک شینن په الله حرام کړی پیغمبرانی وجه او بل دا وقوله مو په سبب د وینا د دې چې دې بداره تکبر خبره کوي چې قلوبنا غلف زړونه زمون خدای علم نړک دي سمون ستا خبره تاجت نشته هم په خبره وي پوی خلک بس لري کې دا تکبر دی يهود کې دا تکبر دویم دا د غلف معنا مون کړي او بقره کې دویم زمون زړونه په پردو کې دي ستا په خبره مون نه پوی د پینځم جرم بل طبع الله بلکې مور والی الله علی عادی دی په دې زړونه باندې به کفرهم په سبب د کفر د دوی ګور به کفرهم دا کفر د دوی او سرکشی د دوی سبب شو د دې مهر اسی به صلی بچا مهر نه وي خو دوی بالکل دا ټول به خیرین قباحتونه او غندونه به کرا جمع شو الله به مهر وا نشپاګم نه نه فلا یؤمنون دوی ایمان نه راوړي الا قلیلا مگر لګ ایمان نه راوړي مگر لګ ان لګي خبره د دین مانی د خپل خواهش مطابق نور دین نه مانی لکه زمونږ د زمانی بعد مسلمانان د دین هغه خبره مانی چې د خوخ یو مزاج سره برابر ته ته یو حکم بیان کړه چې د مزاج او د رسم رواج سره برابر نه پرېدا مړو چې بزرګان خوني دی ته وي دوکي د الله سره او دوکا او فراډ ولا دین د الله نه لګي او نه الله دا تا نه چار قبلې او سوچ دین به صحیح عمل کړي وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما دونور قباحتنا كفر کړو په نبوت د عيسى عليه السلام او بل عيسى عليه السلام الله پیدا ک بغیر د پلار نه خپل قدرت نه د الله دغه قدرت نه انکار وکړو په مریم باندې بهتان ولګو چې دا نعوذ بالله بدکار د يهود وي عيسى عليه السلام ته ولد الزنا ویل او العياذ بالله الله فرمای دام د دوی په جرمونو کې وبكفرهم وبسبب كفر دوی وقولهم وبسبب وینا دوی على مريم په مريم باندې بهتان عظيمه د بهتان لوی کفر کړو په عيسى عليه السلام دا په نبوت باندې وبكفرهم کې غیته اشاره ده او د دې دا وینا چې په مريم باندې بهتان لګولې دا بهتان برای سورته مريم 27 آیت کې ذکر کیږي وقولهم او د دې دا قول ذکر دی یو بل قباحت دی او د دې شبهه رد دی او د دې دا قول چې دی وی د يهود ان قتلنا المسيح يقينا من قتل کړي د مسیح عيسى ابن مريم عيسى عليه السلام زيد مريم رسول الله هغه چې ځان ته د الله رسول وی ور دیو ته رسول الله نه ویل غواره معنا دا دا هغه چې ویل چې زه د الله رسول يم کړه من قتل کړي الله فرمایي وما قتلوه ني له قتل کړي وما صلبوه ني پانسي کړي دي نی قتل کړی دی ونی په سلی خېجولې دا کوم نصارا چې صلیب جوړی دی ځان دا دروغ دی وې صالح سلام پنځه شه الله یې نه دی پنځه شه هغه خو سورته آلی عمران کې مخکې تیر شو کنه الله ورته ویلې انی متوفیک ورافعک الی یزدی پورا اخلم او ځان ته درو چتوم دوی مسمان ته الله وخېجه ولکن شبه لهم لیکن خبره ګډوډه شوې ده په دې باندې شبه یو معنا بدی کې د اشتباه ده من شبه الامر علیهم په دوی باندې خبره ګډ وډه شوې ده نو دوی اسی لګی دي چې موږ عیسی علی السلام وجلې دا خبره په ولې ګډ وډه شوې ده دا رسو ذکر کوي ان شاء الله او بل دا ولیکن شبه لهم کې معنا دا القیا علیه شبه عیسی په بل کسمانی دی عیسی علی السلام شکل واچولې شو دی عیسی علی السلام مرګ لري دوی آغا شهید کړو دوی لګین موږ عیسی علی السلام اغه وجه دي کدا دوه معنی وجه وي دي دا عيسى عليه السلام چې کله وي را غيره وو په یو ځای کې چې قتل وي اغه مرګرو ته ویل چې ما سره د دین په کار کې څوک مرګري من انصاري الى الله وخت تیر شو
وداغ حواريين مرغري وخالص أغير نحن أنصار الله من دا الله بدين كتاسر ولا علي مرغري بديك ولتول قرباني تتيار آو دا دين دا پار قرباني تتيار دا عيسى عليه السلام شكل داغ پا مرغور كي يو قسل ور کرشو يوهود چراغ او داغ زماني كافر بادشاة چه كما فواجرا لگلو نو ویني و آغا بل سره چه كم شكل دا عيسى عليه السلام پشان شغل دوی الگنو مگا عيسى عليه السلام واني عيسى عليه السلام تي الله برا وخيجا دا دا الله قدرت چه دا بل سره شكل دا آغا پشان تا که او دوی آغا قتل که نو بده دوی گرد ورد شد دست چل وش بازی وی چه دسی چل شغل چه دا عيسى عليه السلام دا شکل دی کم کسان چې دا په قتل پسې راغلی د باچار طرف نه په هغه کسان کې یو کس لور کړی شو خپل کسې راونیو قتل یې کړل خبره پرې ګډه وړه شوه چې بیا وروسته حساب کوو خپل ملګری نو هلکه پلان یې څه شو که موږ عیسی علیه السلام قتل کړی نو زموږ ملګری څه شو او که خپل ملګری مو وژلی نو عیسی علیه السلام څه شو شی پرې ګډوډ شو معنا دا ده په دې باندې چې کوم دی شبه المقتول علیهم په اشتباه کې د مقتول په باره کې پریوته چې دا مونږ څوک قتل کړو ګډوډ شو یهودیان الله رب العالمین ګډوډ دغه رنګه بله معنا پکې دا ولیکن قتلوا من شبه لهم قتل کړو دوی هغه څوک چې هغه باندې شباهت اچولی شوی و د عیسی علیه السلام شکل ولور کړی شوی و یا القی علیه شبه عیسی نه الله وی نه قتل کړی نه دی وإن الذين كننا كسان اختلفوا فيه چه اختلاف کړه په اړه د عيسى عليه السلام کې لفي شك منه خامخه په شک کې دي داغه طرف نه او داغه په اړه کې شک کې دي هر دمو وجل دي او کنم دي وجل نه الله فرمایي دوی سره یقیني دلیل نشته بلې خبره علم نشته ما لهم نشته دوی لربي په دې باندې من علم كم علم من يقين الا اتباع الظن مگر روان دي په ګمان پسې تشد غمان تابع داريك وما قتلوه يقينا ونيد قتل كده دا عيسى عليه السلام يقيني يقينا من متيقنين بأنه عيسى فداس حال كي جدو يقين وكي جاو دا عيسى عليه السلام وجدا من وجلو دس ينين قتل كده زلي پي مطمئن ندي خاچ نيد قتل كده عيسى عليه السلام چر ترار ما هي طول اهل كتاب بپد عيسى عليه السلام ماني داغ دمر نمخ ايمان راوڑي نوس خو پتولو ندي راوڑي كده نو معلومه دا چې هغه بار دویم اسمان کړي قیامت نمخ کې به عیسی علیه السلام را کوزیږي بیا په دا ټول اهل کتاب ایمان راوړي دا يهود هم ایمان راوړي دا کوم نه مانی او چې نه مانم او چې اسلام نه قبلو پاوک نو دا هغه دوه خبرې دي یا به اسلام راوړي یا قتل ته تیار شي جنگ به وسکړي اب چې نه جزیه هم نه لې حدیث کې راځي جزیه به ساقط شي چې کله عیسی علیه السلام راشي وإن من أهل الكتاب ونشتري صدق أهل كتابنا إلا لا يؤمن النبي مگر ایمان دروڑی پدی عیسی علیہ السلام باندې قبل موته مخکې د مرګ دا غنا چې کله د اسمان نه نزول وکي نه دا غد مرګ نه مخکې به ایمان دروڑی ويوم القيامه او د قیامت پر ورځ باندې یکون علیهم شهیدا وی بد عیسی علیہ السلام پدی باندې گوا فبظلم من الذين هادو اگوی به رسول راځي سره د مایدی اخره کې ان شاء الله نور اسباب لو ذکر کید تحریم الطیبات دی یهودیانو دا ناروا کارونه وکړه نه الله به پاک شین حرام کړ فبظلم من الذين پس په سبب د ظلم د طرف دا کسانو نه هادو چې یهودیان دي د یهودیانو د ظلم په وجه الله وی حرمنا عليهم حرام کړو په دی باندې طیبات پاک خوراکونه کم پاک خوراکونه وحلت لهم چې مخکې حلال د دوی لپاره کم خوراکونه چې دوی له حلال اگر پہ اللہ حرام کرو اب کم زی کی راضی ہے وہ سورت انعام کی راضی ہے 146 آیت کی رس پر راضی انشاءاللہ اور سورت نحل کی راضی ہے 118 آیت کی آگے کی ذکر کری دی کم چی دویل حلال اگر پہ اللہ حرام کرو ولی دا ظلم پوجہ او بل و بصدہم پوجہ دا بند ولی دا دی عن سبیل اللہ دا اللہ دا لارنا کثیرا دیر خلق لرا بل ظلم دا دی داو بل سبب چدی بد الله د الله لري خلق بندول نه الله په حلال سيزونه سکړه حرامي کړه بل نور اسباب سلول قباحتنا نور چې په دی وجه په الله حلال خوراکونه حرام کړه واخذهم الربا او په سبب دا خصو د دوی سود لرا سودی معاملات بود دي يهوديان
وقد نهو عنه يقنا دي من اكليشو ددينا بل واكليهم وبسبب دو خلو ددو يموال الناس مالون دو خلق لرب الباطل فباطل طريقو باني دا مخيم تير سورة الامان دو خلق مالون فباطل طريقو خلال چمم لپ امیین په مالونو خړلو کې کوم ملامتیا او ګناوی نشته خیر دی او دا غرنګ سورتی توبه کې بمروز راځي 24 آیت چې ان کثیر من الاحبار والرهبان لا یاکلون اموال الناس بالباطل دا ډیر مولیان او پیران دی یوهودو د خلکو مالونو خوري په باطلو طریقو باندې نه الله فرمایي او اعتدنا او تیار کړی مونږ للکافرین د پاره د کافرانو منهم د دوینا عذابا علیما عذاب دردناک اشاره د دې کې دی ته چې دوی کډیر اسباب د کفر دي ځکه وعتدنا للکافرین لكن الراسخون في العلم وصوی په کتاب کې خه خلک مشتبا بعض الراسخين في العلم مضبوط علم والا هغوی به دغه ډرامې نه کولې دا کوم چې دوی مخکې قباحتونه ذکر شو دا په هغوی کې نو خه خلکو به هغوی کې پرهیزګار خلک دا غوی بهترین صفات ذکر کړي دا کو علما دي او عوام دي ودا په دې کې بعض خلک لكن الراسخون لكن هغه کسان چې مضبوط دي په علم په علم کې منهم د دوینا والمؤمنون ومؤمنان عوام علم ولا او عوام مؤمنان دا بیا پرسته کسان سوره ال عمران کې د دوی صفات ذکر شوی من هم کی اشاره ده دیتا چی پر یهود که دا دو قسم مولیان یو آقو چی آقا زائغینو کاغذینو نیو او غلط یقیدیوی او تحریفون بے کول او دوی مراسخین فی العلم ناغ راسخین فی العلم دا غیر اللہ صفت کچ مضبط علم والا والمومنون و مومنان یؤمنون بی ایمان روڑی بی ما پاغ کتاب انزل الی کاچ نازل قرشوی دیتا تیزمان نبی وما وقع كتابون انزل من قبل اكتنازل قريشوه استانا مخي والمقيمين الصلاة او شابا سيده پا آغا خلقو چپا بندی کون کی دمانزا دا خود شاباش لائق دی کمال والا خلق دی سفت لائق والمقتون الزكاة ورکون کی دی زکاة والمؤمنون بالله او ایمان لری پا اللہ والیوم الاخرہ پا رزن استانای بانده نو اولائکا دا کسان چلی سنقفیهم زر دې موږ دوی ته ورکو اجر عظیم اجر لوی دل بل لوی اجر ورکو ان اوحینا الیک کما اوحینا الی نوح والنبیین من بعده دا استحقیقی جواب دی د یهودو دا سوال چې دوی وای تعالی کتاب په یو ځل باندې ولې نه درکول کی نظر تعالی جواب کوي چې د نبوت سره کتاب په یو ځل راتلل دا شرط خو نه دی ولې ذکر دا اتفاقی پیغمبران دی دادل تی چنمونه ذکر دی بدی آیت تولی منی یهود تاسو امانه دوی لغو کتاب پر یوزن ندی ورکڑه شد اول اعتراض کوئی پا دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مانی انا اوحینا یقنا من وحی کڑی دا الیک تا تیزما نبی دا سی وحی مدتا کڑی دا تزما دا سی پیغمبر کما اوحینا لکسن چم وحی کڑی ویلا نوح نوح علیہ السلام تا والنبيين ونور پیغمبرانو تم من بعد اذا نرستو نوح عليه السلام اذا غنا بعد چکم پیغمبران راغلو د قشان وحی متا تا کړل نو د بعض پیغمبرانو تذکره وسکه واوحینا من وحی کړه وا الى ابراهيم ابراهيم عليه السلام او اسماعيل عليه السلام او اسحاق عليه السلام او يعقوب عليه السلام او الاصباط او داغي اولاد تا د دې اولاد کې پیغمبران ډیر راغلو بني اسرائيل وعيسى عيسى عليه السلام تم وحي کړو او ايوب او ايوب عليه السلام او يونس او يونس عليه السلام تا او هارون او سليمان او هارون عليه السلام او سليمان عليه السلام تا او اعطينا داوود زبور او ورکړو موږ داوود عليه السلام ته زبور کتاب داوود عليه السلام ته به مستقل کتاب عمر کړی شو او رسلا من او ارسلنا رسلا اوس د نور انبیاء او اجمالی تذکرہ کړه او رسلا من او ارسلنا رسلا اور علی گرم نور رسولان قد قصصناهم یقینا من داوی بیان کړی علیک فتابن دی زمانه دی من قبل مخکر دینا دین مخکی الله کم ځکه دغه رسولان بیان کړی د مدنی صورت دی د دین مخکی مکی صورتن کشته کنه سوره اعراف کی سوره وحود کی سوره شعراء کی سوره انعام کی سوره انبیاء کی سوره مریم کی سوره صافات کی سوره سواد کی هغه مکی
او د سنور سورتونه والے سورت قصص کی برازی نو سورہ نمل کی برازی دا مکی سورتونه کی اللہ واقعات بیان کړی دي کان التم رتا بیان کړی د باز رسول الله ورسولانو باز رسول الله دا سید لن نقصهم علیک موږ دا وی بیان تا تنه دې کړی معلوم شو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم تر ټولو پیغمبرانو حالات هم الله نه دی بیان کړی الله وای د سی رسولان دي چې ما رات دا وی بیان وکړی نه پیغمبر عالم الغیب نه دی تر دې پورې چې ټولو رسولانو حالات مرته نه دی معلوم بل بازو ته بیان کړی بازو ته نه دی بیان کړی اشکم بیان شوی دی کې فائدہ پورو زمون نه پاره ضرورت نشته چې الله تر ټولو پیغمبرانو کې سی وکړي او ټول خبر را تعالی نقل کړي بلانې پیغمبر دا چلو دای کړي او دای کړي ودا کوم چې بیان کړي دا کافی دی مونږ زمون دی هدایت د پاره وکلم الله موسی او خبرې کړې الله د موسی علی السلام سره تکلیما خبرې کول موسی علی السلام دا خاص فضیلت چې هغه تکلیم الله ویلې کې الله اوس خبرې کړې رسولا مبشرین او منذرین دلتم ارسلنا حذر دی منا ارسلنا رسولا مونږ نور رسولان را لېګلې او د رسولانو در لېګلو مقصد دلته ذکر کیږي وس دغه مخکې ذکر شوی رسولان یا څومره چې دنیا ته راغلي حکمت و ارسال رسول ذکر کیږي د رسولان الله ای زول را لېګم دا ما ولې دنیا ته را لېګلی وخو لدفع العذر د عذر د دفع لپاره سبا د خلق دا باندې ونه کی یا الله تاسو موږ له پوی کړی موږ ته خو د څو پیغمبر را لېګل چې زما دا حکم دی او دا حکم دی او دا حکم دی نو موږ ته اسی به جهنم ته بوتل نه الله یې ځکه میرا ورېګل چې سبا ما ته سوب باندې ونه کی او رسولان موږ را لېګل رسولان مبشرین ناظر ورکون کې او منذرین او ير ورکون کې صد پار علی الله یکون للناس د پار دی چې نشي د خلکو د پار علی الله په الله باندې حجت کما بانا چ په الله باندې کوم باندې حجت پاتې نشي بعد الرسل پس درا لېګلو در رسولانو نا ادا خبر الله سوره طه کې ذکر کې 134 کې او سوره قصص کې هم راځي 47 آیت وو سلوي ختم کې چې دا مې ذکر در رسولان راولې بل سبا ما ته قیامت کې سو دا ونه وي چې الله ته یو کتاب مون تر لېګلې رسول به در لېګلې نو دا قران الله راولې زمو باندې ختم دی اوس اوس چې سو پته نه کینی دا غو جرم دی ځان کې نه خبره او دا قران رسول راغلی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یو سره دا دین نزد کې دا خدا غجرم نه وکانا الله دی الله عزیزا حکیما غالب حکمت والا لكن الله یشهد دام چې کوم دی د یو سل هغه درې پنځو سایت سره تعلق دی چې دی وی تاسو کتاب په یو ځل ولی ناراضی علی کتاب قران باندې اعتراض کوو دا قران په یو ځل ولې ناراضه نه دلته الله فرمایي د صدق د قران د پاره د الله گواهی او د ملائکه گواهی کافی ده دا منکرین کنه منی نه دی مانی الله وی دا قران زما کتاب دی او اے نبی ته زما پیغمبر بس چې الله دې بیان کوي ملائکه کوي دوی دې نه مانی کنه د دوی نه منل دا غصا دا غنه دی قران او رسول کې صعيب خونه پیدا کوي یو سړی په سپینه ورس کی سترګې پټې کوي شپه دا وای دي کان قلاری دې لګي شپه دغه دا شپه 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 ویل دا خو دې ورس لکه نقصان نه ورکړي نه د انور رڼا بندولې شي لګیا به لكن الله لكن الله چې یشهد گواہی کوي بما پاک کتاب باندې انزل الیک چې نازل کړي دی الله تعالی زمانه وی الله ستاره دې کتاب بارکې گواہی کوي دا زما کلام دی تا ته مې درک ته په مطمئن اوسې انزله دا کتاب الله نازل کړی دی بعلمه په علم د الله باندې بعلمه چې مشتمل دی په علوم د الله ځکه دی بعلمه کې بعد ملابست دا کتاب متلبس دی او مشتمل دی په علوم د الله باندې دا قران د الله علم دی د الله علوم چې موږ یې بیان کړی والملائکه او ملائکه چې دی شهدون او دا گواہی کوي چې او دا قران د الله کلام دی وکفى بالله شهيدا او پر دې الله غوا د يهودي نه مني کنه مشرکان نه مني دا خص د قران کې عيب او نقصان دا خبره نشي پیدا کولای دی دا انکار الله پورا غوا دی ان الذين كفروا زجر دی اوس منکرین ہوتا عام منکرین ہوتا دی او خاص کر علی کتاب ہوتا ان الذين يقننا كسان كفروا چې کفر یې کړی دی وصدوا خلق بندي عن سبيل الله اذا الله دلارنا دا
الله دلاری نخلق بندی کو دی طریقہ چی اعتراضونه وکړي وسم دا کافر ملحدین بيدین خلق په اسلام اعتراضات کوي په قران اعتراضات کوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې اعتراضات کوي دې لپاره چې خلق د الله دلاری نه بند کیو د دین نیواله دا غرنګ دوی په خپل کتابونو کې تحریف کړو او هغه حق به پټاو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم صفات رو دوی په کتاب کې پټاول ګور خلق د الله دلاری نه بندي قد ضلوا يقنا دوی گمراه شوی او ضلالا بعیدا په گمراهی باندې لري د حقنا ان الذين كفروا اوس دې کافر ته تخویف او دا غرنګ ایر ولا ورکه اید عذاب ان الذين يقننا كسان كفروا كفر کړه دې کفر کړه چې انکار کړي د قران او د رسول الله او زد عینات پکې دې وظلم او ظلم کړه دې کفر د پاسه ظلم کړه کفر د پاسه ظلم داري توبه نه کړه الک کافر مې دون غد ظالم چې دې کفر نه توبه نو بس لم يكن الله نذ الا ليغفر لهم چې بخنه وو کې دوی ته الله دوی ته بخنه نه ولا ليهديهم او نخي الله بيتا طريقا لا رد هدايه او دي ایمان الله ولد ایمان توفيق النور چکه مده جنت لا رد غوت الله نور برابر ولي زکه دا خلق دین ته سپګوري خچ دغه لا رد نخي نو کوم لا رد خي الا طريق جهنم مگر لا رد جهنم بو تور خي الله دي به زر جهنم پلا روان مخ كتير شو کنه نو ولي ما تولى سوچ دا نبی لار او ته معلومه شو چې حق لار او بیم زدیدې نه الله یې زړه باندې سپم زبې دې پاتلای نه ودم غو دې حق لار نه بده ودم زبې په ګډ وړ باندې روان وس نه الله لار د جهنم به تور برابر خالدین فی همیشه به دې په جهنم کې ابد نه همیشه وکانه ذالک او دې دا کار علی الله په الله باندې یسیر آسان یا ایها الناس دې زنه اوس اخر د صورت پورې صدق در رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان ای عورت بکی د شرک اعتقادی د مشرکان او صدق د قران بیان ای او اخره کی به حکم د میراث دلته خطاب عام دی یا ایها الناس مقصد په دې خطاب کې څه دی ترغیب د ایمان ته چې راشي ایمان راوړی پر رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا مخکنی کوم قباحتونه ذکر جدادنه لری شي او پاک شي یا ایها الناس خلقوا قد جاءكم الرسول یقینا راغلی تاسو ته رسول الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه در لګور راغلی بالحق په حق باندې حق ځان سره راوړی چې قران دی دین هم حق دی عقیده هم حق ده چې هغه بیان د توحید کړی دی یا بالحق وی با سببیه ده په سبب د قائم کولو د حق باندې من ربکم استاذ در رب طرفنا درد ترم نه چې کوم حق دی هغه حق را وړې هغه سره د رسول الله علیه فآمنون ایمان پر راوړې خیر لکم دا به غوړې تاسو لپاره راشي به رسول باندې ایمان راوړې دا غوړه خبره و ان تکفروا کفر مکو فان لله یقینا د الله په اختیار کې دی ما غص فی السماوات ایچ پاسمانون کې دی ول ارض او پزمکه کې تاسو به الله سره کم کوي الله دې ازمکه اسمان نټول زمایږي ته هم له نقصان نشي راکولای چې کفر وکړي وکانه الله دې الله علیما حکیما پوهه ذات حکمت والا